د ذبح د پاره یو څو آداب دي چې د هغې رعایت په ذبح کې ضروري دی. اولنی دا ده چې ذبح به په عیدګاه کې کولی شي، ځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک عادت داو. ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یذبح وینحر بالمصلی. نبی علیه السلام با چې غوی علالو په عیدګاه کې به علالو، او چې کله به دا اوخ نحر کو علالو ناغه په عیدګاه کې. او د دې یو حکمت دا ده چې دا قرباني د الله د دین د شاعر نه ده، نو په کار دا ده چې ښکاره وشي. دویم دا ده چې کوم سوالګر راځي سوال کوي، فقیران مسکینانو ته به ځای معلوم وي نو هلته به راشي. دویم دا دی چې دویم په خپل لاس باندې به سړی ذبح کوي که چېرته ذبح کولی شي او عذر ورته نه، دا مستحب ده. د نبي صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه. حدیث د انس رضی الله تعالی عنه کې راځي ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين واضعا قدمه على سفاحهما يسمي ويكبر فذبحهما بيده. نبی صلی الله علیه وسلم په دوه کرورو ګډانو باندې قرباني وکړه، مخ په یو طرف باندې او تخپه کې خودلې وه او په خپل لاس باندې ذبح کړه. نو په خپل لاس باندې ذبح ډیره بهتره ده. که د ذبح کوونکي سره یو څوک کومک وکړي، مدد وکړي، نو دا هم جایز وي، څه مسله نشته. او که یو انسان ته عذر وي نو نایب مقررولی شي چې ذاتي زما د طرف نه ذبح کړه. د ذبح په وخت کې هغه یو روایت کې داسې راغلی دی چې د هغې په سند کې ضعف دی چې نبي علیه السلام فاطمه رضی الله عنها ته فرمایلی چې ته د خپلې قربانۍ د څاروي خوا ته حاضره شه، ځکه اولنی ساس کې د وینې چې تویېږي نو تا ته عفو او معافي کړي. د ذبح ادب دا دی چې دا چاړه به ښه تېروي، ځکه حدیث کې راځي عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو ښکرور ګډ باندې حکم وکړ، نو به یې ماله دا چاړه به یې ویله چې دا چاړه راوړه، او ما ته یې ویله چې ښې تېره کړه. نو ما دا چاړه تېره کړل او بیا مې ورکړه، په هغې باندې ذبح وکړه. او د ذبح یو ادب دام دی چې دا چاړه چې کله تېره کېږي دا به د قربانۍ د څاروي مخې ته نه تېره کېږي. او ادب دام دی بعضې خلک د دې څاروي سره ډېر ظلم کوي، زور کوي، او هغه ډېر زیات جبلی زخمی کوي یا داسې نور. او دا طریقه هم د نبوي سنت خلاف ده، ځکه حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي الله احسان مقرر فرض کړی دی په هر شي. نو کله چې تاسو قتل کوئ په ښایسته طریقه، او کله چې تاسو ذبح کوئ نو په ښایسته طریقه باندې ذبح وکړئ.